د هغو کارونو په اړه چې لمونځ فاسدوي فقهي مسأله په عمل کثیر سره لمونځ فاسدیږي او عمل کثیر هغه حالت ته ویل کیږي چې د یوه کتونکي د لرې څخه پر دغه لمونځ کوونکي دا خیال نسي چې دی لمونځ کوي. مثلا لمونځ کوونکی لنګوټه تړي یا یو کالی واغوندي یا نور دغه ته ورته کارونه وکړي، په دې شرط چې دغه عمل کثیر به یې د لمانځه د اصلاح دپاره نه وي. که دغه عمل کثیر د لمانځه د اصلاح دپاره و نو لمونځ نه په فاسدیږي. مثلا یو لمونځ کوونکی چې په لمانځه کې بې اودسه سي او د اوداسه د تازه کولو دپاره رهي سي، دا داسې حالت دی چې د لرې څخه د کتونکي هیڅ دا خیال نه پر راځي چې دی دې په لمانځه کې وي، مګر څرنګه چې دغه عمل کثیر د لمانځه د اصلاح دپاره دی نو لمونځ نه په فاسدیږي. او د عمل کثیر دپاره دا فرق نه لري چې لمونځ کوونکی یې په خپله خوښه سره کوي او که د بل چا له طرفه په اجباري ډول سره پکېږي. مثلا یو لمونځ کوونکی د بل چا له طرفه پورې وهل سو او دی د دغه پورې وهلو د زوره څو ګامه د خپله ځایه لرې ولاړ سي، هغه لمونځ یې فاسد دی. ځینې علما عمل کثیر هغه کار ته وایي چې په دواړو لاسونو سره وسي.